السلام علیکم. وعلیکم. روزی خان بھائی ٹھیک ٹھاک؟ الحمدللہ خیر دے. تھا طبیعت لو گٹ نہ روزے گٹ تمدن نہ کی گٹ خطرناک کی کرا چاہے گے. روزی خان بھائی ستاس وگا کس ہوئی چھ مونگا ٹیکس نہ ورکو وے ٹیکس نہ ورکو ہاں ٹیکس ورکو آ دروغ ہوئی آ دروغ ہوئی اگر تہ پتہ نست پتہ وردن نست سمرا ٹیکس ورک تقریبا 45000 روپے سمرا 45 دا ورزی نہ تکال ٹیکس فکس نہ فکس ہونی تاسو بیا سنگ فکس کرے دے جے پن فکس ول چا کم ور کرے دے دا کال کیا غم درت وے صرف 45 45 آمدن سم آمدن بھائی تقریبا دا کال دا 22 23 لاکھ روپے 22 23 لاکھ بنے 45000 ٹیکس اگ فیصد سر ٹھیک ہے تقریبا یو جرنل سیل ٹیکس دے دو دیر منلو خبر اخو نہ دا خو چتا یو فاروزی خان بھائی دار اتو مینا کے نہ دنیا کے بکم داس انسانی جب مینا نہ داس خو استا مینے خو قسم قسم دی قسم قسم بیان ہے سرم کے دے سی اب بچیو سرم کے دے سی اولاد سرم کے دے سی کوئی زارو مینا نہ نو خود سی ما قطا دے کم مینی چ تپوس کو غ مینا نہ نہ ما دا غ مینی دا خو استا خپل ذہن دے تا پ کم طریقہ یور ذہن خود خو ما صرف سوال کو مینا کے ما بس تا انٹرویو کتے لیے غ کہ بتا ڈائریکٹ دا مینی تپوس کے نہ نو تو وی ما خو صرف دا تپوس کو مینا کے نو تا وی نہ اس دا خو خپل ذہن پورے دے تا تیا مقصد وا چا چا سر دی مینا مور پلار سر مینا کوم بچو سر مینا کوم رونو سر مینا کوم تر زامنو سر تر سر خاندان سر خپل ټولو سر مینا ده الحمدلله بچو مور سر سوک مینا کوي بس اشتیا غبنم خاندان کی کنه تا دا ټولو نمونه بچو سر کوم مور پلار سر کوم رونو خويندو سر ترون سر ترور زامنو سر تر ګورانو سر خزه دې پکې یاد نه کدا ولی خو خزم په دې فیملی کې خوراله کنه نو خدا سے بدوی لوٹول فیملی سر مینا کوم خزه دی ولی یاد نه کدا مون پختانه خزه ولی نه یادو یا والله کچو غلطه خبر نه غلطه خو نه بیا ولی خیر خوس خبر والا راغلی دی وس مونږم کوشش کوو چې مونږم خبر والا خدا خبر والا بے شرم کاری سر سی خان ها بے شرم خو نه کاری خیر خو بیا هم دین علاوه دی سسر مینا کړه دو چا سره دی مینا کړه ډیر خلک دی پیسو سره مینا کړه نہ پیسو سرم مینا نہ سوک داسی چی آگا مذہب سر اڑی رضیات بل اسلام سر دین سر بالکل داس سر سر مینا مذہب سر خو ټول مسلمانانو مینا یعنی ملک سر به مینا سوک کی دا به امریکانیان کی کا کافران بد نہ مونږ تاسو وکړو کم نه تا خو ټول ار سیاد کو پګی دا ملک یاد نو کو مطلب دا ملک ټول نه خیر ہے کی بیا ٹیکس تے سنگ ورکه ما و پہلے انٹرویو ہی پدے ہو جب زیات پہلے انٹرویو دے سڑیا ہوا کہ ملک نہیں آ رہی نہ کروس بیام لی گڈیر تا سر دی مطلب دا ہے ہر چا سر زیادہ مینے کہ ملک دا نہ رستو پات رستو ملک جی خان ڈیر غلط خبر ہے والله نہ انشاءاللہ ملک اول ملک صدر کڑی دی کنا اسے بس ہر سے را کڑی الحمدللہ ما تو خیا ملک سے صدر کپڑا را کڑی دا ہر سے را کڑی دا روٹا کو تعالی خپل رزق دا دکان دے چولے دے دکان نہ دے گٹ دے ملک را کڑی ملک سنگ در کڑی دی یار سکو نہ مان دا ہر سے را کڑی دے ملک سکو نہ مان جی ملک در کڑی نہ نہ ہر سے را کڑی پلار لوی کڑے مور لوی کڑے اگے جدی قابل کڑے چت دکان کو لوگی دکان چلے او گٹا کیو بخپلا خوری دی کہ ملک سے کمال کرے ملک کمال دے نہ کنا دا ملک کمال دے من تے دا ملک اسی ملک خودی کے سے کار نشتا دے حکومت تا تو گورا حکمرانان 63 سال نہ ٹوڑ وران ویجاڑ خیر دا سنگ وچ ملک حکمرانان ویجاڑ دے ملک نہ دے ویجاڑ کم نے نو ملک خور دا ہر دو مرز بین دماکہ کی ہر دو مرز دماکہ کی نو ملک سنگ پلا مال دے من تا سخپلا نہیں سی مونږ تاسو داسې حکمرانان راولو چې هغه یاره دلته چې ما تاسو دا خبرو کې زه صرف هغه نه یو تپوس کوم د کافرانو د انګریزانو د هغه اعمال ښه دي چې دوی ملکونه ټیک دي نه بیا هغه ملکونه ولې ټیک خیر هغه اتفاق لري هغه ملک یو بیا ته دا ولې وایې چې زمونږ نه ورانه مونږ تاسو نه یو سي مونږ تاسو اتفاق ملک سره مینه نه کې ګوره ښه کومور سره مینه کې مور سره نه ملک سره ملک سره تا مور ویل وسته ما ملک یار روزی خان ملک میں ہوں میں نے کوم سر دیر کی دیر زیاد سہادہ پوری دیر زیاد دیر خلا کوئی جی میں ملک کے لیے اپنی جان بھی دے سکتا آو چھ وقت راشی انشاءاللہ چھ وقت راشی وقت تب انتظار وقت نو سو چا بند کم وقت بھی چھ لکم بدا سکتا اگا وقت خیر چھ راشی مالی میں خیر وقت فراغ لے دے دا قربانے وقت ہے اختر والا نیا دو ما لکار طرف توران ویجاڑی دے دن دا وقت ہے سکول پکار انشاءاللہ زوم دا بچی بخوار روزار گرزی قسم
ان شاء الله کوشش به من مینه کی ډیر الحمدلله ډیر مهرا ډیر جی ګران کتون کو وړان دیزو یو دکان دلتا یو مشر غون دښکاری چې د سره خبر وعلیکم السلام ستړی مشر وره ٹھیک ٹھاک اللہ شکر دے مزہ کی الحمد للہ تکڑا خونن نخ کار چل دا سیریش تے ہوئے سے چل لے کڑے ولا کہ میں سم کڑے تے تکڑا نخ کار ہاں طبیعت تے ٹھیک نہ کار میں نہ کڑے دندا میں نہ کڑے دندا نہیں نہ کڑے کنا دا اگر روان دے کنا قربانی روان دے پیسے نہ تے اگے دے پار سی نشته ټول مسله پیسو خرابه کړه ټول دنیا خو پیسو پسې وران را تو نوم دې څه دې تعارف کرا سره محمد محمد ها محمد دا را تو مینا نکړه مینا خو څنګه مینا مینا خو څو قسمه یې بس هغه ته پرې د تر تا وې تا کړه دا کړه مینا نه مینا مینا دا کړه غلطه مینا دا کړه صفه مې کړه دا صفه مینا کوم یو غلطه کوم دا را تو وې دا را تو سبه وې صفه کوم یو غلطه کوم صفه جواب نشته نو ترا تو سوې صفا مینا کومه یو غلطه کومه تا په خپل وجه صفا مې کړې دوه غلطه مینا کړو نه به تاسو پته چې کومه صفا ده کومه غلطه ده محمد شابه هغه مې خپل کور ولا سره کړې ده مینا نور څوک نه بس بل چې سره مینا کول دي او خپل ورونو سره پښتنو سره پښتنو نه علاوه چا سره نه کې مینا مسلمان سره دار مسلمان سره مینا کول پکار دي دا خبره ته مسلمان نه سره سره جوړ کړې ده زو کو دا سره پخپل نه استیم کا تا چر دا پخپل سو ځان ته راجو کړی د مسلمان اها ول نه بل چا چا سره اوس سره مين بنت کاروبار سره مين کو نور سش بس مانزه سره بس او د اسلامي هغه سره مون دا خپل دین سره خپل دین سره سره مين بل بس سش سره خپل وطن سره مين کی سره وطن خیره کی راغو چر سره ختم شو نو بیا دا وطن خبر را افسوس خبر نه نه محمد وطن مینا بیل کنه کوم دا ویم کنه چې دا وطن مینا نو هغه ټولو کې اخیره کې نمبر را دي چې یار څه ختم شي چې دا دا پیسې دولت مال خزه بچي مور پلار دکان کاروبار هغه دغه پښتانه پنجابیان مسلمانان چې ټول ختم شي اخیره کې چې څه پاتې وطن مینا انسان تر یاد شي خاوري طریقې کو طریقې خو نش کوله هم کوم را ټول غو مینا خیره کې د ملک سره نو طریقې به سیم نشته مینا نشته چې چا ملا کا چې سوی لکه دروغ دی وی دروغ دی وی چې مینا وځره دروغ مینا ویل خو خبر ادا ده چې اوس چې مینا وای ولې به دروغ نه مده ولې لکه څه کمزوري ده ته سوي چرته کمزوري ده یار لکه زوم ذهنونه دومره خراب کړی شي بي دي چې لکه تا ګور ار سیاد کو وطن د تاخيره کې رايات شو يا مونږ دومره مسلو کې په دغه کې اچولې شي چې مونږ ته وطن یاد نه وي هر لکه ګور چيني چرته ور رسید ټول مجبور دي خلک پوه شو کنه یو د مهنګای دا بس دا شروع را ګډبډ حالات اشر وان دي ورور شي مهنګای غوتا ته پته دا وزم دي پاکستان کې پته کې نفرتونه دي د پیسو لالشته یو د بلا ها ډیر مان نه جی ډیر مان نه ډیر مهرباني لاس خو ملو کنه لاس هم نه ملاوي ظالمانو سخدنه غواړه منه مهرباني مننه ډیر مهرباني الله پامه